د اس ازغلونی په یاد لوبه کې لومړی د دې لوبغالي ابتدا د خاص مراسمو په ترڅ کې تر سره شو چې لاغه ورسره د کندهار د سپورت او بدني روزنې رئیس ول د یاد لوبه څخه مخه د کندهار منتخب لوبډلې ته د اس غلونی نزبازی او بسکشي د لوبغاړو انتخابول دي چې په نږدې راتلونکي به دا ډول لوبي د کندهار په ټول ولسوالیو کې د کندهار ولایت مقام د کندهار امنیه قومنداني او د ولسوالۍ په همغږي سره به تر سره کیږي. شاغلی حج محمد آغا بشر د کندهار آز غلونکو ټول لوبغاړو سره ژمنه وکړه چې دوی لپاره به ورته لوبغاړي د اسون لپاره خوراکه او ځایونه برابروي. نو دی د اسانو د میدان غوښتنه زموږ سره درلودل، نو موږ میدان ورته جوړ کړي. نو دا لومړی سیالي وه چې دلته پر وسول. انشاءالله تعالی په آینده کې موږ په نورو ولسوالیو کې د میدانو کوشش کوو چې ورته جوړ کړو. وروستۍ کې د آس ازغلونې لومړی مقام آغا لالی او دوهم مقام ګټونکی جانان د کندهار د سپورت او بدني روزنې ریاست تر څنګ د اسلامي امارت له مسلمانو څخه ځانګړې مننه وکړه چې د دوی لپاره یې دا ډول لوبې په لاره واچولې تر څو د آس ازغلونې لوبغاړي او مینهوال په امنیتي فضا کې په آرامه سره تفریح ترسره کړي. اسلامي امارت د مجاهدینو د مشرانو سره موږ ډېر خوشحاله یو چې موږ ته دا زمینه برابره کړله. د لوبې لپاره رسېدو سره سم د آس ازغلونې لومړی مقام او دوهم مقام ګټونکو لوبغاړو ته د مسلمانو له لورې اجازه ورکړل.